السلام علیکم ګرانو کتونکو، د پښتو ډایری د تاریخ د کرخو د مضمون لاندې نن د پښتو ادب انقلابی شاعر اجمل خټک ته تم شوی یو. چا چې په خپله شاعرۍ کې پښتون ټبر ته د بیدارۍ چغې نارې کړې او په بیا بیا یې ورته د یووالي په ټغر د کېناستو سوالونه کړي. اے پښتنو یا لیونو پښتنو، یا تسمس شو پرګنو پښتنو، راځئ په کور کې مرکه شو سره، د سیالۍ وخت چې جرګه شو سره، دنیا بدلیږي ورته ځان بدل کړو، دغه د ظلم زوړ جهان بدل کړو. اجمل خټک په 1925 میلادي کال کې د خیبر پختونخوا پاکوړه خټک سیمه کې زوکړه کړې او په 2010 میلادي کال کې په پېښور کې عمر. اجمل خټک ته خدایي خدمتګار عبدالولي خان له نږدې ملګرو څخه و، چې په 2000 میلادي کال کې د عبدالولي خان څخه وروسته د عوامي نېشنل ګوند د رهبر په توګه هم پاتې شوی. اجمل خټک د لیکوالۍ تر څنګ د عدم تشدد د لارویانو سره قدم پر قدم مخکې تللی او د پښتنو د هوساینې لپاره د جابر اقتدار پر وړاندې مبارزه کړې او د خپل ژوبل احساس پر مټ یې د ړانده اقتدار پر وړاندې ځوانانو ته د بیدارۍ غږ کړی. غټان غټان نیکان نیکان پیدا دي، دوی خو له ځایه جنتیان پیدا دي. زه هغه خوارو له جنت وګټو، څوک چې د موره دوزخیان پیدا دي، څوک چې له موره دوزخیان پیدا دي. اجمل خټک په خپل شاعرۍ کې د وخت اقتدار خاوندانو ته د پښتون ولس څخه د هغوی بې غوري بې باکي په سپینو سپینو ټکو بیان کړي، چې په همدې سبب په بیا بیا ځل د پاکستان دولت له لوري د زندان تر تیارو وړل شوی. مګر د اجمل خټک د رانا احساس تتو سپرغیو د لمبو صورت اخیستی او د ګل پر هر پرنامه مجموعی د زندان د تمبو تر شا لیکلي. ما ته د دنګ غرونو لوړتیا سبل سوای، ته مې د ناز د قدم په خالی شړنګ تیر باسي. ما ته شهید بابا جی شفق کې بل سخای، ته مې د بل د حنا په کچرنګ تیر باسي. ستا په دې لوسو پوسو زه تیروتی نه شمه، سترګې مې هم وتړه خوړندې دی نه شما، سترګې مې هم وتړه خوړندې دی نه شما. اجمل خټک د وخت پر ازغنه لاره د پښتنو لپاره د انقلاب چغه پورته کړې، نو د تنهایی په غېږ کې خپل رب ته خپل پر یادونه وړي او د انساني فطرت له مخې یې له ازمیښتونو ویره کړې او د خپل ناچار ولس پر یاد یې په خپل شعر کې بیان کړې. د لویو لویو قدرتونو ربا، یو تمنا دا اورېدې شي کنه، ستا د سکڼي سکڼي ماښام نه لوګې د چا د زړه لوګې لیدې شي کنه. د لویو لویو قدرتونو ربا، یو تمنا دا اورېدې شي کنه، ستا د سکڼي سکڼي ماښام نه لوګې د چا د زړه لوګې لیدې شي کنه. ستا د سیلو او طوفانونو په مخ، یو اسویلے دے در لے گلے غوارم، ستا دا چپو چپو سندنو پنو لے مرا ڈکشو سسو لے غوارم. حسین چون دخلے وستل کو فرشی، حسین تا تم جڑے دل کو فرشی. دلو یو لو یو قدرتنو ربا، یو تمنا دا آرے دے شکنا، ستا دا سکنی سکنی ما خام نلو گے د چا د زړه لوګې لیدې شي کنه.